اسلامي امارات د نشي توکو پر وړاندې مبارزه بریالی بولی، که څه هم وړاندې له دې افغان چارواکو د ګیلې په بڼه ویلي وو چې نړیوال ورسره په دې برخه کې اړینې مرستې نه کوي او دوی توانېدلي چې د نشي توکو کښت، قاچاق، پیر او پلور مخه په یوازې توګه ونیسي. اسلامي امارات خپله ټوله هڅه کړې ده چې په افغانستان کې د نشي موادو د کښت او تولید مخنیوی وکړي او په دې کې بریالي هم دي. الحمد لله په ټول هیواد کې موږ د منشیاتو او د مخنیوي سلپسلو کې شاهدان یو. بلخوا د کورنیو چارو وزارت د نشه یي توکو پر وړاندې مبارزې معینیت وایي په ټول هیواد کې نشه یي توکو پر وړاندې سلګونه عملیات کړي. نشه یي توکو پر وړاندې مبارزې معینیت دفتر رئیس وایي نشه یي توکو روږدي 90,000 کسان یې راټول کړي چې 15,000 اوس مهال د درملنې لاندې دي. مولوي حسیب الله احمدي وایي اوس مهال 450 ښځینه او 215 ماشومان دا مهال درملنې په مرکزونو کې د درملنې لاندې دي. تر دې دمه په مرکز ولایاتو کې د 90,000 په شاوخوا کې معتادین راټول شوي او په دغه جمله کې د 15,000 په شاوخوا کې تر درملنې او ځینو ته حرفوي زده کړې هم ورکړل شوي دي او خپلو کورنیو ته سپارل شوي دي. کارپوهان هم د نشه یي توکو پر وړاندې د سرپرست حکومت مبارزه بریالۍ ګڼي او وایي چې نړیوال په دې برخه کې خپله همکاري زیاته تر څو بیا ځلې خلک د نشه یي توکو کښت ته مجبوره نه شي. جای من کشت کوکنار و چرس در افغانستان موافقت های داره، همچنان در راستای مبارزه با استعمال مواد مخدر، فروش و قاچاقش به مراتب بهتر از حکومت گذشته عمل میکنه. اما برعکس تولید و قاچاق مواد مخدر کیمیاوی افزایش یافته، باید در راستا هم کوشش کنه. اسلامی امارات که هم په ټول هیواد کې نشه یي توکو کښت، پیر او پلور او قاچاق منع اعلان کړی، خو په دې برخه کې د نړیوالو کمرنګه همکارۍ یادونه په زلونو کړې. له دې سره د ملګرو ملتونو د ښځو برخې او د نشه یي توکو او جرمونو د مخنیوي ادارې د افغانستان په زندانونو کې د بندي ښځو لپاره هم هغه مهال چې بندیانې دي او هم له زندانونو تر خلاصېدو وروسته د ملاتړ د یو تازه ګډ اقدام خبر ورکړی دی.